دا وانیا ماشومه ما سره ناسته ده او د دې د لاس دا ملا دا ټوله سوځېدلې ده. دا ټوله سپه ګړېږي او تکلیف یې ماله. خو اوس دې ماشومې د ډېر زیات تکلیف وي، دا ټول لاس ګرې ټوله شپه لګیا یي او دا موږ ډاکټر ته بوځو د دې به سرجري کېږي.